فضل غفور نائب امیر جے وائی صوبہ خیبر پختونخوا، وزلی امیر جے وائی بنیر استاد سرا مخاطبی ہیں. دا وقت مونگ سرا پدے ننانی پریس کانفرنس کے دا جمعیت علماء اسلام دا ملکنڈ ڈویژن دا ضلعو امیران او سیکرٹریان صاحبان تشریف فرما دی. چپ حاوی کی زمونگ دا ضلع ملکنڈ امیر مفتی کفایت اللہ صاحب، دا ضلع سوات امیر قاری فتحت اللہ صاحب او جنرل سیکرٹری مفتی سید قمر صاحب، دا ضلع دیر پائین امیر مولانا سراج الدین صاحب او جنرل سیکرٹری جناب جاوید اقبال صاحب، ستاسو دا وڑان دے حاضر خدمت یو. موجودہ چکم حالات دا ملکن ڈویژن په حوالہ باندے یو برننگ ایشو روانہ دا چہاغا پا جون 2023 دا حغین ورستو دلتا دا مختلف قسم ٹیکسز دا حغین نفاذ دے. پا دے حوالہ باندے جمعیت علماء اسلام موقف ډیر واضح دے، ډیر کلاو دے، چې دا نتائج او دا ثمرات دا دراصل د فاټا مرجر دی. کله چې د کانسټیټیوشن آف پاکستان آرټیکل 246 او 247 دا غي ترمیم کیدلو، په 25 ترمیم او 31 ترمیم مئی 2018 کې، نستاسو په علم کې دا چې آرټیکل 246 دا په پاکستان کې دا ډیفرنٹ ٹرائبل ایریاز دا غي تعارف کړو، او بیا آرٹیکل 247 ایڈمنسٹریشن آف ٹرائبل ایریاز پاغی کې د دې هغه آئینی حیثیت دا بالکل کلیئر او واضح ہو، او بیا ملکنڈ ڈویژن دا هر قسم ٹیکسز نه دا یو مستثنا خطه وا، او دا غي بنیادی وجوهات دا و چې زمونږه دا 69 کې کله د پاکستان سره مرجر کېدلو د ریاست سوات نو دا علاقه ډیره بیک ورډ وا، کوم ڈیولپمنٹس چې هغه په باقی ملک کې شوي هغه دلته نه و شوي، هغه وجه نه زمونږ یاداشت هغه شوي چې دلته به دا خلق آلریډي سفر شوي دي، دا به د هر قسم ټیکسز نه مستثنا وي. بیا ستاسو د وړاندې ده چې په 2009 کې دلته د بدمنۍ د دهشتګردۍ یو لهر روچت شو، د ماکه قتل و غارت ټارګټ کیلنګ، هغې نه وروسته بیا اپریشن چې په هغې اپریشن کې 30-35 لاکھ خلق هغه د دې ډیویژن نه مایګریټ شو، بهر ته لاړل، د هغې کاروبارونه تباه شو او ډیر لوی نقصانات هغوی ته ورسېدل. بیا 2010 کې سیلاب راغی، 2015 کې تباہ کن زلزلہ راغلله، 2022 کې اوس چې کوم دا سیلاب راغی د هغې د وجې نه زمونږ پوره پوره کلی د سوات او د دیر پایین د دیر بالا دا چې کوم دی نو هغه د صفحه هستې نه مټاو شو. نو دا وخت د ملکنډ ډویژن عوام آلریډي د امن و امان په حواله باندې هم صد 65 کې مبتلا دي، او مختلف قسم چې کوم دی نو خبرې دا خلقو ته را رسیږي. نو یو طرف ته دغه د بدمنۍ لهر، او بل طرف ته په دې باندې د ټیکسونو د نفاذ دا چې کوم لهر را روان دی، جمعیت علماء اسلام په دې حواله باندې ډیر واضح او ډیر کلیئر کټ موقف لري. امن و امان په حواله باندې مونږ نه د دې بم دماکو او د دې ټارګټ کیلنګ او د دغې سیزونو په حمایت کې او دا خو هیڅوک هم نشي کولی، او نه د دغې خلاف چې کوم اپریشن یې کیږي او بې معنا اپریشن یې کیږي چې د هغې نتایج او ثمرات هغه بیا وروستو په نظر نه راځي لږ وخت پس بیا. نو مونږ جمعیت علماء اسلام واضح موقف لري، نه مونږ په ملیټنسی باندې یقین لرو او نه مونږ د هغې خلاف چې کومې آپریشنې کیږي او په هغې کې خلق سفر کیږي نه په هغې باندې یقین لرو، بلکې مونږ واضح چارواکو ته دا پیغام ورکو چې دا علاقه بس، دا ډیره زیاته سفر شوې ده، ډیره زیاته په تکلیف شوې ده، او نور دا خلق دا په یو آواز باندې امن غواړي. دویم د ټیکسز په حواله باندې، چونکې کو فاټا مرجر نوې شوې او د ملکن ډویژن چې کوم آئینی حیثیت دا ډکلیئر شوی چې دا فری ټیکس زون دی، دا نوې ختم شوی، نن به چرته هم په دې خلقو باندې دا آفت نه را روان. او کوم وخت کې چې کله دا قانون سازی کېدله
نو آغا وقت کی پا وفاق کی و پا صوبہ کی دا جمعیت علماء اسلام نا علاوہ طول جماعتونو دا ملکن دا دی این حیثیت تا ختم دلو حمایت کرو چپا غی کہ اس موجودہ وقت کی چکم دا صوبے برسر اقتدار جماعت تے و کم پا وفاق کی برسر اقتدار جماعتونو دی آغا طول پا یو پیج باندیو دا دی ملکن آغا این حیثیت دا دی پا شریک باندی ختم کرے دے ز پخپل پا آغا وقت کی دا کی پی دا اسمبلی رکنو او زما غ سپیچ اوس هم چې کم دینو د اسمبلی پر ریکارډ باندې پروت دی ما په هغه وخت کې د ملکنډ ډیویژن ټول ایم پی ای صاحبان مخاطب کړیو چې ایم پی ایګانو صاحبانو تاسو چې د کومو عوامو نمائندگان یی د پارټۍ پالیسی په خپل ځای خو تاسو د عوامو آواز دلته ولګوئ تاسو کوایی چې مونږ د 15 کالو یا د 10 کالو دپاره استثناء ورکو دا عارضی سیز دی ولې د خپلې علاقې هغه آئینی حیثیت ختموئ کم آئینی حیثیت داغے دا وجہ نہ چب مختلف ٹیکسز دل ترازی نو کتو پہ یو سڑی باندھے ڈس اوکے او رستو بیا دا حگا پہ مرگ باندھے ماتم ہم کے نو نن چکم سیاسی جماعتوں نا پہ ملکن کے دا ٹیکسز پہ نفاس خلاف پریس کانفرنس ہی کی دا دوی نے صرف زما یو کوشچن دے آیا دا ملکن دا دی آئینی حیثیت ختم دل دوران کے تاسو ووٹ نہ ور کرے تاسو شریک جرم نئے عجب تیری سیاست عجب تیرا نظام یزید سے بھی مراسم حسین سے بھی سلام عجیب خبر ادا یو سڑے تتنا کپڑی ابا سے اوے پنجو منٹ لبز تا تا کپڑے دروا غندو ما دا تا د سر خو کړه ملکن ڈویژن نہ تا عین حیثیت ختم کو تا پاغي ووٹنگ کے حصہ واخستلا نن تا تحریک روچتے او د خلق د دغه را پارولو د پارا او د موبیلایز کولو د پارا او د مطمئن کولو د پارا پاغي کی چې کم دینو خلق تا دایو تاثر ورکے چمنگ دل تا دا ٹیکسز مخالف یو نو تچ دا ٹیکسز مخالف وے نو تا بیا دا دی آئینی حیثیت والے ختم ہو دا دی آئینی حیثیت تا ختم دلو نو رستو پا دے باندے ٹیکس نہ لاگو کی گی دا خو ظاہر خبر دا جمعیت علماء اسلام پا دے حوالہ باندے واضح موقف لری منگ آغا وقت کے ام ویلو چا تاسو دا دی علاقے چا کم کنسٹیٹیوشنل سٹیٹس تے کم آئینی حیثیت تے دا آئینی حیثیت ما ختم ہوئے دا ٹک دا 2018 جون کے 30 جون 2018 باندھے دا مسلم لیگ نون حکومت ملکن ڈویژن دا نان ٹیرف ایریا چکم دین ڈکلیئر کڑلا دا 15 کال دا پارا خود 30 جون 2023 باندھے خوب آگٹ نے اور ختم شی نو بیا بس کی گی بیا بدا گئی دا پارا منگ تحریکوں نہ چلو نو زما پا خیال باندھے پدی وقت کے قوم لد دی خبریں نہ آگاہی پکار دا چ دخل و سیاسی و قائدین نہ دا تپوس اکی چنن تا دا ٹیکس مخالفت کے نو تا دا دی علاقے دے آئینی حیثیت ختم دلو پا دے بائن دا ٹیکس لاگو کولو کہ تا ووٹن کے حصہ ولی اخیستا لے تا آغا وقت دے تا سوچ ولی نہ کم پا دے حوالہ باندے نن جمعیت علماء اسلام اگا دا خپل قوم سر ولاڑ دے مونگ مخ کے ہم دا موقف ہو اس ہم زمون دا موقف تے مونگ وایو کم وقت کے چے دا پاکستان دا آئین نا آرٹیکل 246-47 اگے کے امینڈمنٹ رات للو آغا وقت کی پدی خبرو باندے سوچ او فکر پکارو دا دا فاٹا مرزر او دا فاٹا انزمام نتائج دی نور نتائج ام دے اگے استاسو دا وڑان دے واضح دی کم قبائلی علاقی چی دی پاگے باندے مونگ بحث نکو صرف دا خپل ملکن ڈیویژن پا حوالہ باندے چونکہ دلتا تقریباً 87 لاکھ پوری آبادی دا چکم دینو آباد دا دا خو یو ډیره لویه آبادی ده بیا زموږ د علاقې خلک غریبانان دي د هغې ذریعې آمدن دلته چې کم دینو نشته دی هغه ټول په سعودي عرب کې مزدورۍ کوي په ملیشیا کې دي هغه په دوبۍ کې دي په قطر کې دي په مسقط کې دي هغه هلته غریبانان خوارۍ مزدورۍ کې خپلې ځوانۍ خاورې ایرې کړلې دلته هغې یو وړوکی غوندې کاروبار شروع کړی اته به ورته سبا له بیا وایي چې سیلز ټیکس راکا ود هولډنګ ټیکس راکا انکم ټیکس راکا پراپرټي ټیکس راکا دلته یو واحد چې کم دینو زمونږ په ملکن ډیویژن کې د ټولو نه لوی انډستری چې کومه دا ماربل انډستری ده چې دا د پاکستان 70% ماربل چې کم دینو د هغې ضرورت پوره کوي نو دلته خلق آلریډي افیکټډ دي متاثر دي سیلابونو والی دي زلزلو والی دي اپریشنو والی دي نو زما په خیال باندې په دې حالاتو کې چې کم دینو په دې ملکن ډیویژن باندې د ټیکسز نفاذ دا بظلم وی مونږ په دې حوالہ باندې جمعیت علماء اسلام موقف دا بالکل کلیئر کٹ دے بالکل واضح دے خو مونږ د هغه قومی جرم نشاندہی اوم د خپل قوم تا خپل ولست ملکن تا کول غواړو چې ستاسو قومی مجرمان سوک دی چا چې د ملکن آئینی حیثیت ختمې دلو په وخت کې دغه فاټا مرجر دی قانون لا هغه ته سپورټ ورکړو او هغه ته ووټ ورکړو د دین علاوه چونکه
دلته زمونږ د علاقه اوس ریسنتلی چې دا کوم فلډ راغلی او د هغې نه بالخصوص ضلع سوات او دیر بالا کومراټ علاقې او د ملکن قلنګي علاقه او د دیر داسې علاقې دا ډېرې زیاتې متاثر شوي دي. لہذا پکار دا ده دا ټیک ته چې هلته خو په انفراسټرکچر باندې په ایمرجنسی بیس باندې کار شروع شو. خدا خود حکومت په ذمہ دارو کې دا خدای سره سره کوم خلک چې بې کوره شوي دي پکار دا ده د هغې د کورونو د دوباره تعمیر دپاره هغې ته چې کوم دی نو پیکیجز دا ورکړلی شي او زر تر زر ورته ورکړلی شي چې کم از کم هغې خپل سر هغه پټ کړي. په دغه سلسله کې د جمعیت علما اسلام د هغې زه صرف د خپلې ضلع خبره کوم. تقریبا مونږ په دې فلډ ڈونیشن کې د ضلع بونیر د طرف نه الحمد للہ سه 1,36,00,000 روپۍ ڈونیشن دا کړی دی او مختلفو اضلاعو هغې دلته راغلي دي. زموږ ملګري دلته ناست دي او ستاسو د وړاندې بي چې په کالام کې په پشمال کې په مانکیال کې او په دغه ټولو طرفونو کې په مټلتان کې الحمد للہ مونږ خپل تعاون دا کړی دی. دین علاوه چونکې د ملکنډ عوام دا یو د یو ډېر لوی خوف حراس ته ماحول سره مخامخ دي پکار دادا چې د ملک قائدین دلته راشي او د دې عوامو په سر باندې لاس کېږدي او دوی ته تسلی اطمینان او ډاډ ورته ورکړي. حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب هغه 24 نومبر باندې دیر ته تلاش ته را روان دی چې د یو ډېر لوی عظیم شان جلسې او د یو شمولیتي اجتماع د هغې ته به خطاب کوي ان شاء الله العزیز. زه د دې پریس کانفرنس په وساطت باندې د ملکنډ ډیویژن ټولو عوامو ته او ټول اولس ته بلنه ورکوم چې هغوی په دغه مجلس کې زموږ سره شریک شي. او یو اخیرنۍ خبره کوم چې دلته کومه بیوروکریسي ده کوم آفیسرز دي زموږ وروڼه دي اډمنسټریشن دی او دلته د بهر خلک نه وي عموما زموږ لوکل خلک وي. مونږ پښتانه یو یو بل ته به ریسپیکټ ورکوو. حکومتونه د تلونکي راتلونکي سیزونه دي او زموږ ایگزیکټیو زموږ چې کومه انتظامیه ده دا باید چې د حکومت نه بلکې دا د ریاست چې کوم دی نو د هغې خادمان شي. زمونږ د ملکنډ ضلع وفد بله ورځ زمونږ د کمشنر صاحب سره یو سلسله کې د سیلاب زدګانو د امداد په سلسله کې او د هغې د فریاد رسولو په سلسله کې ملاقات کو. کوم نازیبا او نامناسب رویه چې د هغې سره ساتل شوې ده نو زه د پوره خیبر پښتونخوا د جمعیت علما اسلام د طرف نه په هغې باندې د کمشنر صاحب د هغې نه احتجاج کوم او د هغې نه ګیله کوم او د ګیلې حق لرم. ګیله خلک ته خپل نه کوي. پکار دا ده چې مونږ یو بل ته ریسپیکټ ورکړو. نن دلته د پی ټی آی حکومت ته سبب نه وي. دلته مخکې د بل چا حکومت نن نشته دی نو دا حکومتونه تلونکي راتلونکي سیزونه دي. پکار ده چې څومره هم دلته سټیک هولډرز دي پولیټیکل پارټیز دي دا هیډز دي هغه به راځي قومي مسلې به راوړي. پکار ده چې زمونږ انتظامیه د هغې سره په خنده پیشانۍ سره میلاویږي او هغې ته ټایم ورکوي. ستاسو د ټول صحافي برادرۍ د پریس کلب یو جهان مننه ادا کوم چې دلته مو تشریف راوړو او زمونږ د آواز دا تاسو د ملکنډ دی اولس ته رسوئ. ډېره ډېره مننه. جزاکم الله.